उसे छिंचा ये रहा तारे को अरे मत तलियो बिस्कुटों पर सी अश्वम ने ये पगी खाते रखा हर चीज़ है हर चीज़ दास है ये वाला शिखा شيخو اي صاحبي لا كم تراغ يا شيخ ناران تراغ والله انا بس بكم جي بابو سرتاب ده غادي همش غلاب ده ده بيغاي بس خيستو ده شيو سلا لا بكي ده غادي اشباز اشباز والله بدي يكون ضروره اول تشيتا عليه انلاين مو سره دی ودي بوکینګ څه دی او دا مو سره خاص سره دی او را تین تین موبایل ساتي څنګه چلو کو کوم موټر سره والے سره والے څه شي وی ګره وری له اوت ظالم له سمره چه دی وروشتو نو رو یاري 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 په دې خزمه کوم شپه کړه دې چې دغه شیبه وو هغه وو انور دا خو ولا چې انور نه کړم ما چې انور به یو لک دوه پرسنټ